د خلاصيږي زړه ټاک ټاک کوي خدا زړه یې په تر کومه وخت ته وټکیږي هر ورځ سلګونه زړه انسانان مري هو نه انسان لکه شي مري د زړه بندیدل د سونه راتلل یاکه د مخزو خاموشه کیدل که دا طول سره یو ځای شي نو مرګ راوړم ځکه انسان چې کلمر شي واقع ان چی ته جی څه احساس لري او دا شیبه کلا راځي طاسو فکر وکړئ چې ژوند دی دی وی ورستي ساسره ودریږي دا صبا کلوي چیستا ولي او څنګه دا پختنه انسان لزرګونه کلونو او راهیسي زوروي مرګ هغه ایوازینی حقیقت دی چې هیڅوک ترې نه تښتې خدای حقیقت ډیر وخت پټ مرموز او نه درک شوی پاتې شوی دا کیسه د انسان د ژوند لوړستي نفسه پیلېږي هره سونیا چې انسان د ژوند او عمر ترمنځ واړندوي هوا نړېوي چهلتا عقل کار نکوي یو واځي احساس او انسان عمر ته څنګه رشيږي کله دې مرګ سوات را رشيږي څوک د لهجه ټاکی آیا دا هر څه د صادو پیری کښتا پټ راځونه راځي چې نن یو سفر پیل کړو د انسان د ژوند تر ټولو درنیش بیته خلاچی انسان نوروخ شي بدن نه کي ور کوي خو كلاچی د مارکسات راغړسيږي نه کي بي صداوي انسان به ايواز احساس کوي هون شي وي نه دي بدن هر سيستم ورو ورو بنديږي زهړه ورو ورو ټکي سو سخت شي سترګي وي نقطي ته ګوري خو هله ته چشتري جنه واي يو تونان وينې جنه يو رڼا جنه د خپل ژوند سہنه دا چې دي دوه مور لوبي کوهې ته جوړي ساينس وايي کله چې مغز اکسیجن له لاس اورکړي دا لیدونه کار کوي خدا له دونه عادي ندي دوی جوور جوور احساس لري انسان کله خپل ژوند فيلم ویني هر اتروتنا هر مسکا هر چیغه بیا بیا مخی تراجي هو ول او يا ضاع دي حساب ورکول دي يا دا وجدان دي چې مغز کې لمرګه قزاوت کوي دا هغه لحظه ده چې انسان په خپل ځان ته قاضي شي خو په دې ثانیو کې مغز ورو ورو خاموشيږي دماغي فعالیت کمیږي نور فکر نشته یو واځي یو داخلي غخ پاتې وي یو درد یا یو سکون نو دې مغز وو مارګ څماني لري کله چې مغز وواي بس بدن ورپسي غلای شي دا د ژوند وروستي جمله وی و انسان دا جمله نه وای بلکی احساس کوی یو سړه هوا یو عجیب وزن او بیا هیت خدای هیت تا رسیدل یو سفر دی یو سفر چې هر انسان ورته روان دی جنه ناڅاپه ورشي جنه ورو ورو خپای یو دی دا پای له ژوند د لاکې ځکه د پای شبا د ژوند ټول هیڅونه راځم کوي هغه څوک چې مرکې اکسراي واي زه خوشاله يم خوالي ځکه دوی يو څون احساسوي يو ډول اخلاصون کچا هم شاوخه خلکو ور جوړي خو دیننه انسان ته یو رانه کاری دا رانه د امید ده کډي پای دا به هیڅوک نه پوهي پرته له هغه چا چې لار شپ مرد تلې ولوی قضیه پاتې شوي هنن موږ دا پرده یو څه پورته کوو انسان کله چې د مرګ دروازې ته ورسيږي نور درد نه احساسوي ځکه بدن د دي ديفای سيستمونه بندوي د مخزو ورستي برخه چ فعاله پاتشي هغه د هافزيده همدي وخت کې ژوند تا ميت کتل پيل کوي سای خپل موشومتو ګویني هغه شبيچي هريښوي وي د مينې لحظه د غم چيغي او د خلو پړیادون دا ټول د فلم غونديو پر بل راځي انسان خپل ژوند ارزوي دا ارزونه دي دو سانيو لپارهوي او ارزښت دي امر هم روي ډير کسان وای ز چمتو يم دا جمله د منلو يا د مات نه کیده بعض بیا چیغي وای مې کوي دا را کسان وي چې ژوندتي ډیر څه پاتيم خو طبيت قزاوت نکوي فقط اخر ساينس وای د بدن هر هجرہ ورسته لمړګه ژوندۍ پاتوي حتی لمړګه څو دختي ورسته ځيني حجري کار کوي نو ایا دا منالري جنسان ژر نمرې دځړه بندیدل مرغ نه دی دا یو واضح پایل دی ماغه سر ټولو ورستۍ بندي دي د همدې لپاره ځيني خلک ورسته لمرګه بیرته ژوند دي شي ځکه ماغه لا خاموشه شوی نوي دا کسان وایي چرناي لیدلي یای خپل جسد لا پاس لیدلي دا څه دي دږي هن لوبي خو واقعیت ساينس در اوسه پری حیران دی یو حقیقت شته انسان د مرګ په درشل کې عجیب حالت لري بدن سړیږي خو ذهن ګرمي د مغزو دننه د کیمیاوي موادو طوفان وي دا مواد انسان ته سکون ورکوي یا دروغ یا یو فری دا سوالونه نه ختمي ځکه هر مرګ یو نوې راز لري یو څوک چی غواهي بل مسکېمري خو دواړه ورکه شي فقط خاطرات پاتشي د دوی یاد موسکا او نوول شوی خبري خو آیا مرګ پوهیدې کله یووازي بل سفر پيلدې د ننونه وای مرګ یو دروازه ده نو دروازه د فانی دنیا نه ابدي دنیا پر لور کومه دنیا جنت که دوزخ کمرګ یووازي تعریفی نور ژوند بې معنی شي خو موږ الحمدلله مسلمانان یو باور لرو په خدای قران او پیغمبر هدا باورونه بیا ساينس نمن ساينس واي موږ په کاټ تر مغزه پوری پوي او تر مغزه ورسته چوکي اده دا چوکیا له هیبت دکوي ځکه انسان ناشناشي لاغه سره چې ورته روان دی خو هوا پختنه بیا را پورته شي انسان په کوم امر کې ډیر مري شمیرې واي ډیر انسانان د شپیتونه تر اویا کړي نو تر منځ مري زمي مشمان او هتا نوي زیګیدلي همري دا مرد بیرهملي او آیا مرگ د ژوند مخاليف دی کدي ژوند برخ. یو برخه ځکه پرته د مرګه ژوند هیڅ ارزښت نه لري دا مرګ د چې موختہ وخت اهمیت راکوي دا مرګ د چې مینا ارزښت منوي ځکه موخ په یو جهات څخه یو وخت پات راشي او دا پای د ژوند تر ټولو جوړ حقیقت دی د مرګ تر ټولو اږېبهه ګټ دوه دي دا اتميده کڅوک په چاوي یو غدا یا ظلمي یا زور مرګ ورته را رسیدون کوي دا برابرۍ شاید د مرګ ووازنې عدالت وي او انسان تل هڅه کوي چې له مرګ څخه تیری ديزمونو کلونو رئیس انسانانو د ابديت خوب لوني د طلاپاتي جون ريال ده نو انان به خپل جسدونه موميای کول هغه فکر کاوه چې یو وخت به ډېر را ژوند دی شي خو زرګونه کاله تیر شو او دوی لا هم چوپ دي ساينس په هن نن کوم خښ کوي چې ځین کمپیوټر ته انتقال کوي دوی واری شعور و ساتي حتی کبدن مرهم شي او تر اوسه دا یو واځ یو خيار دی چې کا انسان ماشين نه دي روح چرې لا هم نده پیژندل شي خو موګه احساس کوو دا روح دی چې انسان ته مناور کوي دا روح دی چې لمرګه ویره لري تصور وکړه چې تا نور نشته ته نه فکر لري نه احساس نه موجوديات همدا تصور جنه خلق لیونی کوي خو فلسفه واي مرد ژوند یو ضروری برخه لکه شپه دی ورځي یو اړینه مخانه چې پرته لورچی بے معنی اغه رات پرته ل شپې ناقصره مرکم دا سده دا هغه پوه دی چې پاینته ارزښت ورکوي اوس راځو هغه شی بوتا کله چې انسان د مرکز سره مخ شي هغه ورستهي سا ډیر خلک پټه سا اخلي ورورو جنه چیغه وهي جنه خاموش وي خوشا وخ خلک خیران وي آیا داش به هم دومره چټک ده هو مر جنه وخت د سترګو پراب کی وي خو د مړي شاوخه خلک ډیر احساس کوي مورچی زوی له لوز ور کړی غمی امر لمانجوري یو خوانچی ميرمن له لاس ورکړي یو واجباتي کې هو کله مرګ شي به دومره ژورا ده نو ولي خلک غافل وي ځکه انسان تل فکر کوي چې زبا لا هم ژوند دی دا فکر یو فریب دی ځکه مرګ نه وخت ګوري نه ځایته مرګ راځي یو ترافیکی پیخه یو نشه پېسکته یا یو ساده درد چې پای مرګ وي ځین خلک شپه وېدشي زه هارت نه پاتې نه درد احساس کوي نه پری پوشوي دا ډول marked سولهیز marked وایي خو د جګړې ناروغي زلزله یا سیلابونو قربانیان دا سوله نه لري هغه لچې غوسره له درد سره له ویر سره ملي خو بیا هم پای یو دی نه غریب پاتې شي نه شتمن نه وزیر نه ملا نه عالم marked ټول نه ځان سره وړي خو پاتې کېږي یو وازی یو نوم خاتري خو هغه هم دی وخت دی دو سره یاد وځي د جینو مړینه نری لږی دی جینو هیڅوک هم نه خبري نو انسان باید د ژوند قدر وکړي مخکې لغه چې مرګ تر دروازي ورسېږي خو په بختانه ډیر خلک ژوند یوازې هاه وخت احساسوي کله چې پایته نې دی وی دا د انسان بل عجیب خاصیته دینماتونو ارزښت یوازې له لاسه ورکول ورسد احساسي بي. نو آیا مرګ موږ ته درس نه راکوي دا درچی ژوند لاندی او باید ژوند دی پاتې شو ترڅو ژوند وکړو انسان کله هم نه پوهي چې د دې ژوند ورستې لازه به سو اخراجي خدلته ساينس فلسفه او تجربه یو ځای شي نموخته د هرانټیا یو دروازه پرانیزي یو لزکه یو څوک خاندي بل لزکه خایي د هغه وجود نور په دې دنیا کې نه وي دا وختونه زموږ د عادت خلاف خاموش راځي نه زنګ و هي نه دروازه ټکوي نه هم خبرداري ور کوي کله ناخله د ژوند دا وروستي ثانیه دی وی طبيعي پیخي لامل او رمانسکي لکه زلزلہ طوفان یا نوورین خو کله بیا د انسان خپل ناپامي غرور او بے احتیاطی د هغه د فنا لامل کی کوم د مرګ کی سی و او ورو نو ډیر وختونه داسې کاری چې مرکتل شاته ولاړ وي لکه یو پټ زارون کړي د جووند واسوڽ تل د مارک دروازي سره نه دي تريجي زمو په وجود کې هر اورد سلګونه حجېمري او بیا نوي حجېزيږي خو یو وخت د بهر هم دريږي کله چې مغز نور اکسیجن نتر لاس کوي نو یو واځي لا ثانی ورسته انسان بيهوش کیږي دا ثانیه که څه هم لاندې خو د وجود لپاره اهمیت تر کلونو زیات دی مغز اورورو خپل فعالیت بندوي د بدن سیستمونه یو په بند په سیخو موشيږي د ژوند زرهبان او هو غو کومي تر څو یو وخت بیا هیڅ حرکت نکوي د سترګو روخانه دید ورو ورو چاره کیږي او د نفس اخیستلو ساده او وروستي आवाज کیږي دا ټول یو داستان دی یو وقصه ده د هر انسان لپاره یو ځای یو ځل لیکل کیږي خو سوال دا دی ایا موږ د خپل داستان وروستي پاڼه لیکلی ده کنا کته خبر ووسی د ژوند وروستي ثانیه دی ننده نو ته څه کوی څوک چې پوسی چې دا ژوند لرندي هغو یې هرالهزه د مېني قدر او خیر سره تیروي بدبختانه ډیر خلک دا حقیقت هغه وخت درکوي چې نور وخت نوي پاتې دا د انسان تر ټولو ستر غفلت دی چې فکر کوي تل به ژوند دی وي کله چې یو تن مرشي نو هغه یو واضح لدی دنیا نه نږي بلکې دی هغه سره د سلګونو خاطرو او امیدونو او خوبونو جنازي هم کوي د رمینا یو څه دی واه تن پاین دی بلکی وا کیسه دا چناورین ختم شووی دی انسان ذهن دا نشي منلای چې دا ستر عقل دا احساسات دا خیالونه نه تھابه ختم شي موږ که ټول انسانان د مرګ لا حقیقت نه ویری لري ځینی خلک هڅه کوي دا دی ویری تیز تا وکړي خدا حقیقت نه افسونه یو هرڅه چې وخت ځای حالت په باندې وي د ایا مو بای د حقیقت وو ویریو کداسري واخلو د ژوند ورستې ثانیه مخته یادونه کوي چې هر ثانیه ارزښ لري کله چې مخ پوه شو چې ژوند لاندې نو د نورو سره زموږ چ난 هم بدلي محبت زیاتیږي که هر قمیږي او زړه اساني او بخنه عادت کې ځکه مو په هیغو چې هر ديدنه خاوي ورستې ليدنه وي هر سلام هر خندا او هر جره خاوي دی او داستان ورستې برخه موږ باید ژوند دیوه نیړم په چیر و پیژنې نه دیوه تزمین شوی حق په چیر زه که ژوند موخته ورکر شوی خو مرګ مو یقیني دی دا یقین دی چې د ټول انسانات تر ټول مساوي قانون دی مرګ نه عمر ګوري نه رنګ نه نسل نه شهرت دا یو تلپاتي توازن دی یو حقیقت چې هر څا ته انتظار باسي د دې انتظار پر منس کې موږ باید ذکرو چې څنګه ژوند وکړو زدا کوچي خوشحالي له پیسو نه بلکې له احساساتو راضي زدا کوچي قدر لژو نه بلکې له انسانانو سره مین نه او بل اخر زدا کوچې د ژوند هر شبه یو فرصت دی نه تزمين خو ژوند یو واځي نفس ایستل نه دي ژوند معنا لري احساس لري هر کله لري ژوند داتې چې ته وخاندې وژاري خو خوشي او غمجن هم ټول احساسات انسان جوړوي وکلته دا هرڅ پای ترسيي یو خاموشي راځي د وا دسي خاموشي هیڅ غاغ نه لالي هیڅ فکر نه لالي دغه حالت چې پس لمرګه انسانانو تراځي خو <applause> بیا د مختلفو دلیلو نظریات مختلف دي زموږ خپل دین اسلام وايي چې روح بيته خدای ته ځي اساویت د جنت او دوزخ عقیده لري هندوان یادې تناسخ باور لري یعنی خروح لایوه بدن بل ته انتقالیه ها ساینس دا هرڅه نشيسبه تواله ساینس وازه هغه شایان منی چې ازمایل کی گی. خروح نه ازمایل کی مرګ یوه ناپژندل شوي پرده دا. دا پرده تر هغه وخته پوری پټوي تر څو انسان پټیشي کڅوک بیرته راغلوي موږ په پوهیدل شوای او څوک نه دی راغلی یوازې د نیډی مک تجربه شوی خلق یو عجیب تجربه بیانوي دوی واي چیوا روحانا څنګه دي دي دنې د خپل عزيزانو غغونه یوه ورده جنې واي دوی سوله احساسوي جنې بیا واي دوی ته خپل ژوند یوځل مخه تېر شوی دا څمنه نه لري نو هم معلوم نه ده جنې په خوان واي دا د مخزو یو بیولوژیکی پروسه ده خو دا پروسه ولې دومره ژوره حیرانونه کې اورغانی احساسي ظاب نشته دا د مرگ بنا مومونه او هر قضیه چې حل نشي انسان ته حیرانون کوي لږه کا مرگ یو ځای پویندای د دې لوري ګختنو پایل دی د اقل ورستي هدي لدی ورستا انسان هم هیڅ نه پوهیږي دا هم هغه ټکی دی چې باور پکې کی پیدا کیږي ځکه کله چې عقل باندې ایمان پېلېږي نو هغه کسان چې لمرګ وېر لري باید خپل ژوند ته مناور کړی یو ښه انسان وو شي دا سي ژوند وکړه چې خلک دې یاد کړي زکه که ته مړ هم شي خو یاد دې ژوند دی وی ته لا هم ژوند دی یو مهربان عمل یو خندا یو صدقه دا ټول دې ژوند دوام دي او دا شایم تل پاتې دي زکه چې غوي دې زړه ناراضي نه دې بدن بدن مري خو ځړه نمرې نو لمړګه ما ویږي په معنا ژوند د مليا مرکو یو ورځ خامخارجي که هغه وخت تا ژوند نوي کړی دا تر ټولو غمژن مرګ دی جوړ هر سهار شکر وکړه هر مخام خوشاله بېده شه ځکه ته لا هم ژوندې لا هم فرصت لرې فرصت دي دی چې له چا باخنه وواړي فرصت دي دی چې له چا سره مينوخه وي فرصت دي دی چې یو کار وکړي یو هدف ولري او ترټولو مهم دا چې یو انسان فاتشي دا د ژوند اصل دی انسان اوسې ځکه یو ورځ به ته هم پر همغه بستر پروتې همغه ورستې شباب وي او خلک به درته ګوري جنه به جوړي جنه به خاموش وي خطبه نور نه وي نو لدی مخکي جهغه شپه را ورسیږي ژوند ته ارزښت ورکړه ژوند یو نعمت دی ژوند یو فرصت دی ځوان یو سفر دی دا سفر لړند خو کولای دی هر هرځې یو کی سلاري هر اورځې یو سبق لري دا سبق درځه کړه لغه ما ځډ کړه دا ټول ژوند دی او دا ټول یو اورځ پات رسیدي د پای تکي بای دی برټکوي او دا عبرت ژوند ته دی و رنگ ورکوي دا مرګ دی چې ژوند ته کلا ورکوي دا مرګ دی چې مينځور ورکوي دا مارک دچ انسان قنواته مجبوروي زکه چې هارسه فونيدي نه مال پاتيكي نه شهرت نه قوت رات پاتيكي یو خاطره یو اثر نو دا اثر څنګه پریدي بد که ها دا تاسو پرې کړا دا, دا تاسو اختیار دی همرګ تاسو اختیار ندې نو دا ساطع اتا ورکل شوي دا سپېڅلې دا, دا سپېڅلې سا د خدای امانته امانت باید په هوا ساتل شي امانت باید بيته له شرم نه بلکي نو ويار وسپارل شي ژوند له شرم نه ماډه كوه ژوند له خير هي غني او مينې ډکه او هر اورد داسې ژوند وکړه کڅباوچې نه وي زک اچ کې دا شي واقعا سبا نه وي